د يهودو ملایان پر دې خوشاله نه ول چې ډیر خلک د عیسی خبرې واوري. هغوی غوښتل چې خلک د دوی خبرې واوري. یوه ورځ هغوی خپل ساتونکي ولیدل چې عیسی ونیسي، خو هغوی دا کار ونشو کولی. کله چې ساتونکي راغلل، هغوی ترېنه پوښتنه وکړه چې ولې بیرته راغلی، او هغه مو رانه وستلو. ساتونکي ځواب ورکړو، هیڅوک د هغه په شان خبرې کولی نه شي څنګه چې هغه خبرې کوي. حتی نبیانو هم د هغه په شان خبرې نه دي کړي. نبیان د شمو په شان ول چې په تیاره کې یې رڼا ورکوله، خو مسیح د لمر په شان دی. آیا څوک شمې بلوي کله چې لمر راختلی وي؟ عیسی وویل، زه د دې دنیا رڼا یم. څوک چې په ما پسې روانېږي، هغه به هیڅکله په تیاره کې نه وي، خو د ژوند رڼا به ولري. عیسی هغه کلام دی چې اول کې ویلی و چې رڼا دې شي، نو هغه هماغه روحاني او فزیکي رڼا ده. کله چې د هغه د ماموریت وخت رارسېدلی و، نو هغه خپل درې شاګردان پتراس، یوهنا او یعقوب له ځان سره غره ته بوتلل. نو هلته هغه د هغوی په نظر راڅرګند شو. د هغه د مخ رڼا د لمر په شان وه، او د هغه کالی هم د ډېر سپینوالي څخه رڼا ورکوله. او د هغه سره موسی او الیاس هم و، او د هغه سره یې خبرې کولې. او یو لوی ورځې هغوی راپټ کړي وو، او د ورځې څخه آواز راغی، دا زما زوی دی د چا سره چې زه مینه کوم، او زه هغه څخه خوشحاله یم، او هغه ته غوږ ونیسئ. کله چې شاګردانو دا واورېدل، هغوی پر ځمکه پرېوتل او وویرېدل. عیسی هغوی ته راغی او ویې ویل، پاڅېږئ مه وېرېږئ. کله چې هغوی وکتل، هغوی بغیر له عیسی نه نور څوک ونه لیدل. څه چې شاګردانو لیدلي وو، د یاده یې ونه وتل. وروسته پطرس په دې هکله ولیکل، موږ د هغه ځای د شاهدان یو څه مو چې په سترګو ولیدل. او یوهنا به ووایي، موږ د هغه جلال ولید، یوازې د هغه جلال، څوک چې د پلار څخه راغلی و، او دا د رښتیا او رحمت څخه ډک و. خو د اوس لپاره د زوی جلال به پټ وي. د هغه په جسم کې دا وخت و چې پادشاه خپل ماموریت پوره کړي.